قدرمن اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا پاک دې وکړي چې راته روغ جوړ او د عافیت جامه مو په تن اوسېږي. زما ځان وغواړم نن تاسو ته یو لوی عالم، یو ستر داعي چې واقعا ډېر زیات خدمت یې دین ته او مسلمانانو ته کړی، چې د هغه د درسونو په برکت د ډېرو مسلمانانو شرعي مسایل حل شوي دي. نو غواړم تاسو ته نن یو ښکلې ویډیو چې د هوښیار خاوند په اړه کړې تاسو ته واورم. راځئ تر اخره پورې راسره غږ کوئ. خاوند علامې درته درښیم، د هوښیار خاوند صفتونه درته ښیم او خویونه. اولنۍ صفت په هوښیار خاوند کې هغه دا وي چې دی خپلې ښځې ته د څه شي اظهار کوي؟ د محبت او د مینې اظهار کوي. یعنې خپلې ښځې ته وایي چې زه له تا سره محبت کوم او زه له تا سره مینه کوم. دا ضروري خبره ده. که چېرته ورته ونه وایي که نه او توجه ورته ونه کړي خپلې ښځې ته، نو اسلامي اړخه دا خاوند هوښیار خاوند نه ده، ښه خاوند نه ده. نبی علیه الصلاة والسلام خپلې ښځې ته به دا وضاحت ورکاو او حتی پوښتنه هم ترنه شوې ده چې تا له چا سره ډېر محبت ده؟ نو په ښځو کې نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې زما د عائشې رضی الله عنها سره ډېر زیات محبت ده. او له مینې نه به یې کله ورته یا عائش داسې به یې ورته ویلې، اواز به یې ورته کو که نه. عائشه اصل کې د هغې نوم خو بي عائشه رضی الله عنها ده، خو نبی علیه الصلاة والسلام به له مینې ورته یا عائش ویلی. یعنې اظهار به یې ورته کو چې ګوره زه تا ته د حتی دا ستا نوم کله ناکله موږ تاسو ماشومانو ته خپل نومونه یې کږو راکږو که نه، تر څو زموږ ستاسو له مینې او محبت په هغې کې اظهار وشي او هغوی ته دا وښیو چې ګوره زه له تا سره څومره مینه او محبت کوم. نو ښځې ته هم باید خپل خاوند مینه او د مینې او محبت اظهار ورته وکړي. په دې کې انسان نه بې غیرته کېږي، نه د کوم غرور راکمیږي او نه پکې کوم مشکل شته. نو هوښیار خاوند هغه ده چې هغه خپلې ښځې ته ښه ډېره توجه کوي او ورته وایي چې زه له تا سره ارزښته ډېره مینه او محبت کوم. په دې سره ښځې ډېرې زیاتې خوشحاله کېږي. دویمه خبره د هوښیار خاوند علامه هغه دا ده چې خپلې ښځې ته ځان ښایسته کوي. لکه څنګه چې ما مخکې ویډیو کې ویلي وو که نه چې هوښیاره ښځه هغه ده چې خاوند ته ځان ښایسته کوي، همدارنګه هوښیار خاوند هغه ده چې ښځې ته ځان ښایسته کوي. یعنې دا دوه طرفه خبره ده. داسې نه ده چې فقط مونږه ښځو ته وایو او سړیو ته نه وایو، نه، سړي هم باید ښځو ته ځان ښایسته کړي او پاک کړي. اوس چې یو خاوند په بد حال باندې وي که نه، لامبې دی نه، د ویښتانو اضافي ویښتان دی نه لرې کوي او بریتونه د ده دومره دومره وي او په بد حال باندې وي، نسوار یوه کپه اچولې وي که نه، نسوار سګرټونه دی وایي او چرسي دی ده او بد حال باندې. نو ته خپله فکر وکړه چې دا هوښیار خاوند ده، دا خو هوښیار خاوند نه شو، دا خو خپله اړیکه خرابوي د خپلې ښځې سره، جنجال جوړېږي د دې نه. ښځه څومره هم ځان ښایسته کړي خو چې بل طرف ته ګوري د هغې ورسره لیوالتیا نه پیدا کېږي، د هغې ورسره رغبت نه پیدا کېږي، بلکې هغه ترې نکره کوي. نو بیا که ثبات یې نکره کوونکي نو دی به بیا ګیلې کوي چې زما ښځه ما ته توجه نه کوي. نو ته خو هم لږ ځان برابر کړه که نه. هوښیار خاوند هغه خاوند نه ده چې کرا په کور کې ناست ده. هوښیار خاوند هغه کاروباري خاوند ده. یو خاوند کرا په کور کې ناست که نه او سهار او ماسپښین مو غرمه لږ ووځه بېرته راشه کور ته او ګیلې او شکایتونه کوي چې بس کار نشته که نه، کارونه نه پیدا کېږي، اوزګاري ده او غریبي ده. دا هوښیار خاوند ده. دا هوښیار خاوند هوښیار خاوند هغه ده چې هغه سهار که کار یې که نه خو سهار وخت راوځي له کوره. راوتل شرط دي، خامخا به له کوره راوځي. کور کې کېناستې سر ټول جنجال. الحمدلله اسلامي مشورو په برخه کې ډېر وخت نه زه تجربه لرم. ډېر خلک د ډېرو خلکو ستونزې چې د ښځې او د خاوند ترمنځ وي که نه، هغه ما په دې باندې حل کړي الحمدلله چې خاوند ته مې ویلي چې ته وځه له کوره راوځه شاباس او تر ماخستنه کور ته لاړ نه شي.
په خپل ورته کارم پیدا شوی هیڅ خبره به نه وي، خو چې خاوند کور کې کېناسته که نه نو په وړه وړه خبره به جنجال او لانجې او جنګونه او طلاقونه رامنځته کېږي. نو د دې په خاطر باندې سړي پیدا کړي الله جل جلاله د زحمت ویستلو لپاره، د کار لپاره، د راوتلو لپاره، او دا ورځ چې الله جل جلاله روښانه کړي که نه څه لپاره یې روښانه کړي؟ یعنې تا ته پیغام درکړي چې بس ته که نه خوب بس ته، کور بس ته، راوځه راوځه، دا تا ته د بجلۍ ضرورت نشته، د ګروپ ضرورت نشته، د هېڅ شي. روښانه ورځ د هرې خوا ته تللی راتلی شي، بازارونو ته، سوپر مارکیټونو ته، پټیو ته تللی شي، بل ځای ته تللی شي، راوځه کار وکړه د الله بنده. زحمت خو وباسه که نه چې کور کې ناست دی روزي به له کومه شي، مړ به شي له لوږې. چې څوک په کرار کښېني او زحمت ونه باسي الله جل جلاله ګوره هغه ته روزي نه ورکوي. بله مهمه خبره هغه دا ده چې هوښیار خاوند دی په بهرني غمونه د باندې خو ډېر غمونه یې که نه دا موږ ته معلومېږي، ښځو ته نه معلومېږي چې کومو جنجالونو سره موږ لاس و ګرېوان یو لانجې دي او تاوانونه دي او خبرې دي او کش و ګیر ده. نو دا قصې باید موږ تاسو چې کور ته څنګه راغلو که نه سړي دا باید بس د باندې پرېږدي، د باندې دا پرېږدي، هر څه د باندې. دا کور اوس د غمونو ځای نه ده. او موږ خو الحمدلله الله جل جلاله دا سړیان چې دي که نه لکه څنګه چې جسمي لحاظه قوي دي نو ذهني لحاظ هم قوي دي. غټ غټ تاوانونه راسي په قصه کې نه خو که ښځو ته دې وویلې بس په ښځو باندې لکه مکمل چې اسمان راغورځېدلی که نه وړې خبرې ورته ډېرې غټېږي او داسې فکر کوي چې بس دنیا راوغورځېده او تباه او برباد سو. یا هغه هېڅ خبره نه وي. وړکۍ غوندې ټکر چېرته وشي، موټر لږ غوندې ګروپونه چې مات شي او چې ښځې خبرې شي وی او چغې بغاري که نه. نو موږ تاسو دا ښځې باید په دې باندې ونه ځو. کار څه مشکل سره مخامخ کېږي بس پټوی او دا د باندې غمونه د باندې پرېږده. کور ته چې راغلی کور کې تا د ټوله ورځ په تنهایه تېره کړې که نه تا ته انتظار دی چې اوس راشي خوشحاله او خوشحالي راوړي او ښه خبر راوړي. ته ورشي هغه نور هم غمجن کړي، نور تا په راتګ باندې نور هغه تشویشي او غمونه یې ښه زیات شي. نو دې ته بیا هوښیار خاوند نه وایي. هوښیار خاوند دې ته وایي چې دا خپل د باندني بهرني غمونه په کور کې سپک کور کې ښه وي. هوښیار خاوند همیشه لپاره په کور کې ښه وي. داسې نه چې په کور کې له بریتونو نه وینې ساسي او بدماشي جوړ کړی وي که نه کور ته څنګه راننوځي او چې د باندې بیا خندا او خوشحالي خلکو د ځان کوي چې زه ډېر ښه سړی یم. ښه سړی، ښه خاوند، هوښیار خاوند دا هغه ده چې اول په دې خپل کور کې ښه وي. چې ته په کور کې ښه نه شې که نه دا څه فایده دی باندې. خو ټول ژوند خو تا سره د کور کې خلکو ته کنه د ښځې ټول عمر در سره ده. انو خلک خو ښځې هم لري، کورونه هم لري، کاروبارونه هم لري، مصروفیتونه هم لري او خوشحاله دي. مهم دا ده چې دا ول خوشحاله کړي. دې وجې نه نبي علیه الصلاة والسلام موږ تاسو ته بهترینه خبره کړې چې داسې خبره په دنیا کې څوک نشي کولی. خیرکم لاهله، وایي بهترین ستاسو هغه څوک ده چې په خپل کور کې ښي. نبی علیه السلام خپل مثال هم ورکوي، وایي زه بهترین انسان یم په خپل کور کې. او اخرنۍ علامات د یو ښه خاوند هغه دا ده چې خپله ښځه دا نه شرموي، نورو خلکو پر وړاندې نه شرموي. ډېر داسې خلک دي چې ښځه کې یو وړوکی غوندې غلی او دلته پرې رابرک شي، وړه غوندې غلطي یا څه خبره وشي یا څه او کورنۍ کې پرې راسور شي او کنځاوي او خلکو ته داسې ښیي چې زه خو ډېر یو بهادر او زورور او دلاوره یم او بس خطا خو خلکو ته ځان وښوده. په دې باندې ته نه عزتمن شوې، نه غیرتي شوې، هېڅ شی هم نه شوې، بلکې بې غیرته شوې او بې عزته شوې، بد اخلاقه شوې، ځان دې وشر. داسې څوک نه کوي. که چېرته په یو ښځه کې مشکل وي یا ستا خبره نه مني یا کوم بل، خو په پټه باندې پوه کړه. په پټه باندې پوهول ډېر مهم. خپله کوټې ته راغله، کښېنوه او پوه کړه. د نورو خلکو پر وړاندې مه شرموه. موږ تاسو مسلمانان چې چاته حتی وعظ و نصیحت هم کوو که نه، نو موږ تاسو به په پټه هغه ته وایو. خلکو هلکه د خلکو په وړاندې که نه هلکه ته دا دروغ ولې وایې چې الله بنده ته هغه اصلاح کوې که ته شرمې.
خو خبره خو دې نور هم خراب کړه، هغه تا سره جنګ کوي، لانجه کوي، په ضد کې راځي او بس خبر خراب شو. نه په پټه باندې موږ تاسو یو چاته باید ښه خبره وکړو او پوه کړو. نو هوښیار خاوند هغه ده چې خپله ښځه نه شرموي، نه ورباندې بدګماني کوي. دا بدګماني ډېر یو لوی مصیبت ده نن سبا. ډېر خلک دي په ښځه باندې بدګمان، هله ښځه به داسې، ښځه به هسې، ښځه داسې ده. دا بدګماني مه کوئ د الله بندګانو. ښځې د الله جل جلاله بهترین مخلوق زموږ ستاسو په څېر باندې پیدا کړي دي. لکه څنګه چې موږ انسانان یو، هغوی هم انسانان دي. څنګه چې موږ حقوق لرو، هغوی هم حقوق لري. څنګه چې الله جل جلاله کوم اجرونه او ثوابونه هغوی ته ورکوي، موږ دې هم راکړي. دا جنت خو یوازې الله سړی ته نه ده پیدا کړی، او نه دا دنیا الله جل جلاله یوازې سړی ته پیدا کړی. دلته هم سړي شته، ښځې شته دي. اول ته په جنت کې هم الحمدلله هم سړي شته او همدغه ښځې به جنت ته هم ځي. نو بهتري چې د زموږ ستاسو په دین کې دا په نر و ښځه نه ده، لکه څنګه چې په عرب او په عجم هم نه ده. صحیح شو. بهتري زموږ ستاسو په ایمانداري، په اخلاق او په تقوا، په دې شیانو باندې موږ تاسو چې د په جنت کې یا د الله په نسبت باندې پورته مرتبه ترلاسه کوو. کېدای شي یوه ښځه به د سړي نه په جنت کې پورته صحیح شو کنه. یو سړی به هغه ډېر ټیټي له ښځې نه ولې چې د عبادت یې چې هم نه دي کړي. نو ښځې دا مه شرموئ، مې بې عزته کوئ، مور باندې بدګماني کوئ. نو دا اوس زموږ قدرمن استاد شمس چې په ډېرې خوږې لهجې سره موږ او تاسو ته د یو هوښیار خاوند اوصاف یې بیان کړه. خدای پاک دې ته په عمر کې برکت واچوي او نور د حمل ته توفیق ورکړي تر څو دین ته خدمت وکړي. او موږ او تاسو ته د خدای پاک توفیق راکړي چې په دې خپلو ویناوو باندې عمل وکړو تر څو زموږ د دنیا او آخرت ژوند ښایسته سي. تر بلې ویډیو پورې مو الله سبحانه وتعالی ته سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.